ما ته وای نو زمونږ د ایجوکیشن سیستم نه ما ته یو اردو یو پرائیویٹ چینل کے یو پروگرام کے چاہیے ہمارے نظام تعلیم میں کس چیز کی کمی ہے نموتے ہمارے نظام تعلیم میں دو چیزوں کی کمی ہے ایک نظام کی اور ایک تعلیم کی تعلیم کی زبردست ڈیر خیستان سرمور کو بالکل ذکر ہو لگا زمانگا نظام تعلیم دوم را حد طرح سے دلے دے چھیک تاسو دا ایجوکیشن سسٹم تو گو رہے جی نو دا انٹرنیشنل سٹینڈرڈ مطابق ہو بالکل نہ دے بس یو ٹیپیکل یو کار دے اگر روان دے بس اسی ماجی په یو کنٹری کې دی ډېر تکړه پروفیسر نه تاسو کو موته مې د نظام تعلیم بمنګ ته څنګه پته لګی چې دا کامیاب دی که ناکام دی ناګه وی جی سیمپل یو سیس ته سوچو کې چې ماشوم ته په کلاس کې څه پڑھاویږي هغه په کور کې سیادی او امتحان پر څه کې اگستی کیږي کدا درې وانه یو سیس دی نو دا تعلیم فیل دی نو کدی فارمولې ته وګورن بیا زمونږ تعلیم بیا نظام بالکل او ماغا پیاسا کہوا 40 سال والا پرانا کہوا آج بھی پیاسا اسا ماغا پیاسا کہوا اسا